یوشتما فروری د مورنو ژبو نړیواله ورځ منځلی شي. هم په دې حوالی سره کټلین د سیلې ډیګري کالج طالب علمانو او استادانو پیدل واک کړی دی او غوښتنه یې کړې ده چې پښتو ژبه دې په نصاب کې شامل کړي شي. دا وخت زمونږ همکار خالد اقبال کټلین ډیګري کالج استادانو زده کوونکو ترمنځ ولاړ دی، معلومات ته اخلو چې د پښتو دغې ژبې په حق لباندې طالب علمان څه وایي. جی خالد اقبال. جی بالکل، دا وخت کاٹلنگ ڈگری کالج کے والے ما چرتا چے د طالب علمانو او کالج استادانو د وقت بیا کړی دا دوسرا خبر اترے کو چے دا وقت مقصد سے دی زمنگ کم نصاب چے زیات تر اغا انگلیش طرف ته دی، نو کچری دا پښتو کې نو زمنگ ته بڑے زیات آسانی او بلکې زکه چې دا زمنگ مورنۍ ژبه دا او رو تر رو دا مورنۍ ژبه د دی دغه نه ختمیدون کې دا زما د دی حکومت وقت نه دا اپیل لے چې کم از کم کنور نشي کولای نو چې په هر کالج یونیورسيټي کې د دې لپاره خپل ډیپارټمنټ سٹارټ شي. زموږ غټ غټ کالج دي په هغه کې یا د پښتو یو پروفیسر دی یا د پښتو دوه پروفیسران دي. موږ دغه مطالبه کوو چې موږ په کالج کې ولاړ یو او پښتو د بنیادی زده کړو نه واخلې تر د اخره پورې دا د لازمی سبجیکټ په تور باندې پکار ده. دغه پښتو کې دغه پروفیسران چې کم دي دغه سیوا کول پکار دي او د پښتو اهمیت په دې بهر جون کې چې کم دي په دې کوسو کې په دې دکانونو کې په دې بازارونو کې دغه اهمیت سیوا کول پکار دي چې زمنګ د سټوډنټانو دوی د پښتو املا نه ورزي، دوی د پښتو په اخبار باندې نه پويږي، دوی د پښتو په کتاب باندې نه پويږي، دوی د پښتو په نصاب باندې نه پويږي. نو چې دا د پرایمری نه واخلې تر د میټریک پورې لازمی شي. په خیبر پښتونخوا کې 35 ضلع دي او په 35 ضلع کې دلته 32 ژبې ویل کیږي. په 32 ژبو کې 31 ضلع 35 ضلع کې 31 ضلع کې پښتو چې کم ده ټول نغټه ژبه ده او پښتو ته هغه حق نه ورلې کیږي. دا د نصاب ژبه نه ورو د نصاب نه خارج شوله، پرایویټ سکولونو بالکل خارج کړی ده، په بول چالو باندې پابندي ده. ضرورت دې خبره ده چې موږ نور ژبې زده کوو خپله ژبه رانه یې رشي موږ به دې سم نه شو. چې موږ ماشومانو ته نصاب په پښتو کې شي زمونږ ادارې چې کم دي پښتو ته وده پښتو ته پاملرنه وکړي. جی بالکل، تاسو د کاټلنګ تحصیل د ډیګری کالج د طالب علمانو او استادانو خبرې ترې واورېدلې. دوی دا غوښتنه وکړه چې پښتو ژبه زمونږ مورنۍ ژبه ده او دا دې په نصاب کې شامل کړي شي.